دا خو مونږ یو خپلې زندګۍ بربادي کې لګیا یو عیش عشرت او مزې او چرچې دا فیسبوک دی او دا یوټیوب دی او دا ټویټر دی او دا انسټاګرام دی اوس خو بګې نوې بې حیایي راووته دا ټیک ټاک دی خلکو ویل ټیک ټاک مونږ ټیک ټاک پکې څه شو ټیک ټاک سره علماو پسې خندا دیندارو پسې خندا بی دینو پسې خندا هر چا مسخره جوړ کړي د بس شروع بیا وایي چې د ټیک ټاک پیسې حلالي دي که حرامي دي ته داسې جومات کې کار کې بیا نه ځان له فتوا هم غواړي چې حلالي دي که حرامي لوی د بې حیایۍ ماحول یې جوړ کړی دی او ټول ینګ طبقه ینګ جنریشن مونږ خو پې نه پوهېږو په دې شی نو خو اخبار کې غالبا څه چا احتجاج کړی او که څه چل شوي بیا هغې نه مونږ خبر شو چې و دا خو هلکه څه نوی شی راغلی نوجوان طبقه لګیا ده بس په دې کې وخت هم ضایع کوي او بې حیایي هم ترې نه خورېږي لګیا دي تا نه د دې ځوانۍ باره کې قیامت په ورځ تپوس به نه کېږي وان شبابه فیما ابلا الله دې نوجوان طبقې ته هدایت نصیب کړي دا ګورې د والدینو فرض دي چې د خپل بچی تربیت هغه د قرآن او سنت مطابق وکړي دا د والدینو فرض دي د دې دور نوجوان طبقه وګوره د ټولو نه زیاته فضول خرچ هم دکه ده د ټولو نه زیات مست هم دکه دي دغه رنګې قسمه حربي استعمالیږي د بې حیایۍ دپاره او لګیا دی نوجوان طبقه ینګ جنریشن پکې مبتلا کېږي په خپلو بچو نظر واچوئ خپل بچی وساتئ د دې شیزونه ورنه خدای مکه سهار د دې څه نتیجه او څه ثمرات او څه نقصانونه موتا ته مخې ته راشي فایده خو پکې نشته تش نقصان دی وجه احتیاط وکړئ نبی علیہ السلام فرمایي زه وینم اسرافیل علیہ السلام الله تیار و درولې شپېلې خوله کې ده صرف د الله حکم ته انتظار دی زه به څنګه خوشحالي وکړم او خندا نن خو راشه تش خنداګانې دې کور کې غم شوي خواته کور کې امکه دکړې بازي شروع وي وی غم او خادي رور خور دي گپ لګوم که حقیقت دی دا مشران ناس دي پخوا چې هندوانو کې ودونه به چې 10 میله به د مسلمانانو جومات ته پاتې شو نو هغې به هلته ارسه بند کړل ویل به صبر وکړې چې دې نه وړو بیا به کوو چې 10 میله به بیا وړېدل نو بیا به ډول سورنا شروع کړ ښځې به چې سړی ولیدو چې هغه دی سړی را روان دی نو دلته به لارې ته شاکه او کې به ناسته بل طرف ته به مخ کو چې سړی به تیر شو دومره مزل به بیا وکړو نو بیا به پاسېدو او روانه به شو ګپ لګوم دا که حقیقت دی نن حالات وګوره بالکل بدل دي بیا وایي پریشانې دي نو نه وایي پریشانې ځان ته پریشانې په خپله مونږ جوړې کړي څومره د الله د دین نه لرې کېږي د قرآن او سنت نه لرې کېږي زندگی به د پریشان وي زه نه ویم د قرآن آیات په دې ګواه دی ومن اعرض عن ذکري فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى چا چې د الله د کتاب نه اعراض وکړو مخې واړولو یعنی دین ته شاکه الله وایي دله زه د دنیا دا زندگی چې دا به د څه کم د پریشانۍ وکړم نن هر سړی پریشان الله دې له هدایت فیصله وکړي